Dătate era manana, ce mată de mocara că la speaker să aici, da ce sta păstorgu că me stârge acea olidi. Da ce sta păstorgu că me stârge acea olidi. Da me dumra bădua că la ce vajne me. Speaker să e pe zemni budget bande habara da, خوزه بالکل په زمینی بجټ باندې نن خبره نکول غواړم زو په یو منټ کې چې دا تا وخت ډېر کې ماتې دا یو متوامل چې کومه خبره زه صرف دا ګیلان نن ریکارډ کوم په دې فلور باندې د دې صوبې د خلکو د طرف نه د دې سملې د طرف نه د دې خیبر پښتونخوا د خلکو د ولس د طرف نه چې په پښتونخوا وطن کې د مخته ورځې ډېره غټه واقعه وشوه د عثمان خان کاکړ شهید سره چې هغه په کوم حساب باندې شهید شو ما ته شرم راځي چې د دې سملې د یو پښتون په حیث باندې زه دلته ممبر یم او زمونږ صوبایي حکومت په دې حواله سره سپیکر صاحب یو زمینی بجټ باندې خبره وکړه زمینی بجټ باندې خبره کوي نو ټیک ده زمینی بجټ نو په کار دا چې مونږ پاخه باندې یو سټیټمنټ خو ټانک یو ټانک یو ټانک یو ټانک یو